نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی او واقع بیانی دا تیر شو قومونو چے یو سلے روان دی پلار باندے او اوری ازرال شین اسمان دے شین اسمان او اوری ازرال او یو غیبی آواز شو آغا اوری استا اسق حدیقت فلانن اے اوریہ دے دفلان کی سڑی باخچہ سیراب کا دا اوریہ دے تاواز کی گی اسق حدیقت فلانن دفلان کی سڑی باخچہ باخ سیراب کا دا سڑی وی دا اوریہ دے میں آواز وہ رہے دا وی ناگا نگلز گلز شورو شو آغا اوریہ دا سے مخامخ یو غر آغی تورا سیدلا وی مونگ چی کمزے والارو نو ال تکی شین اسمان دے نور دے او اوریز غر تلالو پا غر بارانو شو لکہ سلی دازی بازی وقتی محسوس سی چی لکہ وی گورا دے سوات طرف تا اسمان کی پلک و پلک دے یا دے پی خور طرف تا اسمان کی بریخنا دے او بل دے باران بنی شین اسمان بنی وی دے والارے ما پا حیران تیا کی والارے ما چھ دا دی خبر سمت لف شو اللہ تعالیٰ تا دا سلی دیر نیز دے رے چھ دا دی دا پارے خصوصاً اوریز راوستا او اوریزیں بیا پا غر باندے رو رولا دلتشین اسمان دے او بارانو شو دا سوک سلی رے ویزا والاڑی ما یو خوال دے پا اغا خوال کی اوبرا روانی دیوس اغا او بچے اغا پا غر باندے کمی او بارانو شو اگر پا یو خوال کے پا یو عراب کے اس را روانی دی وی میں چرا شتا دی عراب پس ازا معلومات کو مچے دا اوریز دا پتے دا چا دا نم اللہ پا دا غیبی واغشتا دا دونا لوے او با دا چا دا پار اللہ رو ورول وی روانی مگا خوال خوبے گی دا غینی اولا بیالا شوی دا اگر والے پس روانی وی زمان وی اگر والا پا یو باغ ورغلی دا وی اگر باغ تا ورننا وطن وی اس ال تسالی و تا دا مخینا تیار تابیدار ولار دے او چاری و سر دا لکا چی دا دے ابو پہ انتظار دے ولار دے لکا چی دا آواز دا دل دا پار شوی وی بس آغا لگیا دی چاری ور سر دا بیچی ور سر دا و بور ننو تے باختا ہو لگیا دی کلا یو بارے تو بور برابری کلا بل تو بور برابری پٹے سیراب شو وی ما تے تپوسو کو چی روی و تپوس تا نکم ستانم سدے وی اغا نومی را تواغی چه اغا غیبی آواز ما دا برا نوری دلیو چه دا ما خو فلان کی نوم دی حیران شو زمیدار سلی تا گورا خپل باغچو خپل پتی کی خدمت کون کی سلی تا گورا او دا اللہ دونا میرا بانی تا گورا وی ما تیو چه دا ما دا نوم تا پوستے والے ہو کو وی تا پوست می دا نوم تا کو کو چه دا کم او بو بانی تا دا باغ سے راب کو دا پتی دی پی او بکو دا دیا دا اغی اوریدنا ما دا آواز ورد غیبی چی اسق حدیقت فلان چی دا فلان کی باغ سیراب کستانو میں ورد تا چی کم اسنم واغشت نو دا حیرانی ما او تماشا میں کولا چی دا سری بسو کی چی غیبی آواز اللہ تعالی اوریدنا تکی چی پٹے والا سیراب کا ویرنم کو واقعی زمان دے پا باغی شین اسمان او نور او بلد اللہ باران کی او بدل را ولی وی میں چی تسامل کشا بماتا وایا پل عمل دی راتا خواه یا روی زی خدا سی دیر عمل نکو ما بس دقا فرض منزو چی فرض کم عبادت تیغا کو ما خو یا عمل کو ما ادا چی کل دا ما دا دی باغ دا ما دنوشی کنا نو دری زائی کم یا وزی خپلو بچولی اسم یا وزی پا دی باغ واپسو لگو او یا وزی چی دری میسی دا اللہ پنوم خیراتو کم بس دا چل کو نور میسنی کی نشتا دریم ایسا خپلو بچولا اوڑم دریم ایسا پا دے باغ لگو با خس مانا گواری او دریم ایسا چی دنو دادا اللہ پنم خیرات کو گورا لگ مشقت کول اس اللہ تو گورا دا لگ مشقتو کول دریم ایسا دا اللہ پنم ورکلا اگر دو ایسا خودتا پاتشوی لکہ جی ویسا دا پا باغو لگو لخو باغ دا شیری دا بل چاکو ندی دریم ایسا دا اللہ پنم خیرات ورکلا و ظاہر کہ خلقو خود ری میسا خیرات لیکن کدا باران اللہ رد دا پارنے وکلے خوباق بے او چھوکن سیرابتیا خوال اللہ تعالیٰ کئی
باران خو الله او کوریس خو الله را وستنیر خو الله را بیو نو کارونه بدی بیا رب العالمین سمئی لکچه الله رضا کے پخپل مال کدا اللہ سکے پخپل وجود کدا اللہ سکے پخپل عبادت کدا اللہ سکے باقی اللہ پیشا و بیا کار پیشا ٹول نظام بدل رب العالمین سمئی.